السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ کتونکو د یو ډیر زیات غټ انتظار نه بعد زو جاوید بپا یو ځل بیا د خپل یوټیوب چینل نه تاسو ته مخامخ راغلی ما او نن زمونږ د یو دوه ملګرو بلال او نیاز علی ودونه دی بلکې د زمونږ کزن هم دی نو د هغوی په فرمایش باندې ان شاء الله د دې په واده باندې د یو ویډیو بلاګ جوړوم ان شاء الله او مې ساتم چې تاسو به ډیر زیات خوښیږي نو ویډیو اخیره پورې وګورئ او خپل رائے به موږ ته ضرور په کمنټس کې راکوئ چې دا پروګرام تاسو څومره خوښ شو او دا پروګرام به خصوصا تاسو صرف او صرف په جاوید بپا یوټیوب چینل باندې ملاویږي چرته خو مزه زموږ سره اوسئ سڑگے مچوی نند خوشا لینا پگڑا گانو سریو نند مستینا پٹول زندگی کی پٹول زندگی کی پٹول زندگی کی باز مون نہیں ریگی یادو آدش پدین تیریگی ملگرو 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 دادا وادش پا سرگے مچوی نند خوشا لینا پگڑا گانو سریو نند مستینا پٹول زندگی کی باز مون نہیں ریگی دادو آدش پدین تیریگی ملگرو
شپدار طرف تچرا غاندے اشپد وا دشپدار طرف تچرا غاندے ستا ہر ارمان پورا ساز ما دغا یو ارمان دے اخشنا ننا مبارک دشوا دیارا اخشنا ننا مبارک دشوا دیارا چمے پزڑ دے دا غراس کرا کولے نشم حال دا ویلو لائک ندے حال ویلے نشم چمے پزڑ دے دا غراس کرا کولے نشم حال دا ویلو لائک ندے حال ویلے نشم حال دا ویلو لائک ندے حال ویلے نشم سازو ند نغمی دے گڑا گانے دے سندرے نن جوڑ د خوشالے او محبت نوے جہان دے اخشنا ننا مبارک دی شوا دیارا اخشنا ننا مبارک دی شوا دیارا زما قسمت بگی ہم دا چپ جوندن گرزو جوتا نصیب میں خوادے بید کنا پاتے شما نصیب میں خوادے بید کنا پاتے شما یاران در سر ناست فکی سور دا آسمانی یاران در سر ناست فکی سور دا آسمانی دا ٹول دی رات اگران خود میں روحی قربان میں دا ہر چانا اول زان دے پتا باندے قربان میں دا ہر چانا اول زان دے اخشنا ننا مبارک دشوا دیارا اخشنا ننا مبارک دشوا دیارا ساہرا خوشالی ز خوشالی خپلا گنما لتا نظارے دا خو زندگی خپلا گنما دا شک زیف کی نشتا دا میں لوز دا میں پیمان دے شک زیف کی نشتا دا میں لوز دا میں پیمان دے اخشنا ننا مبارک دشوا دیارا اخشنا ننا مبارک دشوا دیارا اخشنا ننا